بسم الله الرحمن الرحیم. د عوامي نېشنل پارټۍ سره تعلق لرونکو ډېرو قدرمندو عزتمندو وروڼو عزیزانو، څرنګه تاسو ته معلومه ده چې وفاقي او صوبایي حکومت د امبل ولی خان نه سکیورټي وډرا کړې ده. څومره هغه سره د سکیورټي کسانو کې اف سی والو کې پولیس والو هغه ته واپس اغشتي دي. مونږه د عوامي نېشنل پارټۍ ټول غړي مونږ په خپل باندې د امل ولی خان ته سکیورټي ورکو او مونږ د حکومت ته خایو د عوامي نېشنل پارټۍ ورکران د هغې ننګیالي د خپل مشر حفاظت په خپله باندې کولی شي. او د دې سره دا خبره هم څرګندو که امل ولی خان ته په کوم ځای کې نقصان ورسېد نو دغه وفاقي حکومت او د هغې وزیران هغوی به بیا په ټارګېټ باندې د عوامي نېشنل پارټۍ ټولو تکړو ملګرو ته وایم چې چا سره هم تماچه ده په کور کې او چا سره هم ټوپک دی، چا سره کلاشنکوف دی او که هر ټوپک دی، هغوی د سبا 11 بجې د عوامي نېشنل پارټۍ د ضلع مردان دفتر شمسي روډ ته سره د دغه خپلو وسلو راشي او 11 بجې به یې رارسو. د هغې نه پس به موږ ټول په شریکه باندې ولیباغ ته روانګي کوو او د ولیباغ نه که امل خان د سنټ اجلاس ته د اسلام آباد پر طرف ځي نو سره د وسلو د ټوپکو به هغه سره موږ اسلام آباد ته ځو او د دغه مشر حفاظت به کوو. دغه شان ټولو ضلعو مشرانو ته زما خواست دی چې هغوی راپاسي او د خپل مشر د حفاظت لپاره دغه وسلې راوچتې کړي او د خپل مشر او د خپلو ځانونو حفاظت موږ پښتانه په خپله باندې کولی شو. موږ خو موږ په یو ریاست کې اوسېږو او د دې ریاست موږ سره معاهده ده چې دا به موږ له زموږ د ځان او زموږ د مال حفاظت کوي، زموږ د مالونو حفاظت به کوي، زموږ د ځانونو حفاظت به کوي او دغه شان نور زموږ بنیادي حقوق به پوره کوي. خو په دې ریاست کې نه د اظهارای ازادي شته، نه دلته د ځان او د مال د چا حفاظت شته، بلکې دلته خصوصا پښتانه د روزانه په بنیاد باندې مري زخمیان کېږي، جایدادونو مالونو ته نقصان رسي او اس د ریاست یو اداره دا کوشش نه کوي چې دا حفاظت وکړي. نو ټول په خپله وسلو سره سبا 11 بجې د عوامي نېشنل پارټۍ ضلعي دفتر ته چې 6 اکتوبر دی په دې تاسو ټول ځان راورسوئ. السلام علیکم.